د لوی سپیشلې خدای پنامه ګرانو ماشومانو او ځوانانو السلام علیکم و رحمت الله ډیره ډیره خوشاله یم چې نن یو ځل بیا می تاسو ته یو ډیر ښکلی او په زړه پورې کیسې راوړې ده. د نننۍ کیسه د یوې پاپی په اړه ده چې یوې غږ یې اوري. دا قصه چندانا باندارا لیکلې ده او محب رحمان محب د درخت دانش کتابتون لپاره پښتو ته ژباړلې ده. شرازو اصلي کیسې ته. پاپی ویده و اوس هغه ویش دی. پاپی پوښتنه کوي دا غږ له کومه ځایه راځي؟ پاپی وایي ماشوم فیله ډیر په لوړ غږ چیغ وهي. ماشوم فیل ځواب ورکوي دا زه نه یم، زه چیغې نه وهم. پاپی وایي شکون ته ډیر په لوړ غږ چیغ وهي. شکون ځواب ورکوي دا زه نه یم، زه چیغې نشم وهلی. پاپی وایي مرغه ته ډیر په لوړ غږ چیغې وهي. مرغه وایي دا زه نه یم، زه چیغې نشم وهلی. مرغانو ډیر په لوړ غږ چیغې وهي. مرغان ځواب وایي دا موږ نه یو، موږ چیغې نشو وهلی. مرغیو تاسو ډیر په لوړ غږ چیغې وهي. مرغی ځواب وایي دا موږ نه یو، موږ چیغې نشو وهلی. پاپی وایي ماشوم بیزوګانو تاسو په ډیر لوړ غږ چیغې وهي. ماشوم بیزوګانې ځواب ورکوي دا موږ نه یو. دا څوک دی؟ راځی چې وی پلتو. موږ ملخان یو موږ چیغې وهو. موږ شپې خپل وزرونو سره موشو چې غږ وباسي. اوه دا خو ملخان دی.